السلام عليكم محترم الزكاونكو. دولة سمسان في ريازي بيهم معين انتقرال تاسد در معرفي كو داسه معين انتقرال سنگ تعريفه دابا دلتا در ايمان مجموعة تير دارس كويني در ايمان دي مجموعة لميت تا معين انتقرال وايه یا داسې هم ساده تعریفولی شو چې مایل انتګرال د منحني د مساحت یا د یو مساحت دی او منحني دی کوم مساحت چې هغه منحني لاندې موقعیت کې پروت وي د ده د پیدا کولو په اساس استفاده کېږي. اوس که چیرې ووایو چې څنګه مایل انتګرال تعریفولی شو، که چیرې اف ایکس د اے او بی په انټروال کې تعریف سوی وي، یعنی هدف دا ده چې متمادي وي، نو د متمادیت شرطونه تاسې تېر درسونه کې ویلی وو چې یو تابع هغه وخت متمادي کېدلی شي چې درې شرط ولري، نو هغه تاسې تشریح کړی وو. اوس اف ایکس تابع د اے او بی په انټروال کې که چیرې تعریف سوی وي، متمادي وي، نو خپله دا اف ایکس تابع د ریمان د مجموعې لیمیت ته وایي که چیرې ان تقرب کړی وي لایتنی ته، ان د مستطیلونو تعداد تېر درس کې توضیح درک، نو دا د مستطیلونو تعداد، نو دا تقرب کړی وي لایتنی ته، نو اف ایکس تابع خپله دا اف ایکس تابع د ایکس مساوي کېږي اے او x مساوي کیږي د b، یعنی په دغه انټروال کې x مساوي a x مساوي b په انټروال کې د مایل انټیګرال په نوم یادیږي. او په ریاضي کې شکل سره موږ تاسو څنګه لیکلی شو، لیمیت که چیرې دلتا x تقرب کې صفر ته یا n تقرب کې لایتنی ته، ځکه دلته مو ویلی ان د مستطیلونو تعداد شو دلتا ایکس د هر مستطیل ار سو ار صفر سو نو تعداد د یو مستطیل زیات سو. مجموعه د ریمان دلتا مجموعه د آی له یو نه تر اینه پورې اف ایکس آی ضرب دلتا ایکس دا لیمیت د مجموعه ریمان، نو دا به مساوي سي انتیګرال له اینه تر بی پورې. سرحد معلوم ده، انټروال معلوم ده، د اې نه تر بی پورې تابع اف ایکس ضرب د دلتا ایکس په ځای باندې موږ تاسو دلته څه شی لیکو ډی ایکس، نو دا ماین انټیګرال. اوس که چیرې وغواړو چې دا ماین انټیګرال موږ تاسو محاسبه کړو، تاسو بهږي اول عین هماغه رقم انټیګرال نیسو لکه غیر ماین انټیګرال مسې نیول، نو دا به مساوي سي لوی اف ایکس لوی اف ایکس له اې نه تر بی پورې څه دا مساوي کېږي اف بی منفی اف اې، یعنی له پاسنۍ سرحد نه لاندنۍ سرحد اول خو انټیګرال ونیول سو لوی اف ایکس لاسته راغی، یعنی لومړنۍ یا اولیه تابع لاسته راغی، بعد هغه نه موږ تاسې د پاسنۍ سرحد نه لاندنۍ سرحد تفریقوو. نو د مایل انټیګرال تعریف دا شی ده، یو ځل بیا یې وایم، لیمیت د مجموعه ریمان دا مجموعه د ریمان ده، دا مساوي کېږي مایل انټیګرال له سرحد به له اې نه تر بی پورې، دلته سرحد په مایل انټیګرال کې حتمی ده. اف ایکس ډی ایکس، ډی ایکس مفهوم د انټیګرال ده، یعنی ډریویټیو یا مشتق د کومه تابع نظر کوم متحول ته نیول سوی ده، دا مساوي کېږي که چیرې انټیګرال ونیسو دا شکل ځان ته غوره کوي. دا د مایل انټیګرال تعریف. اوس که چیرې مثلا موږ او تاسې د یو مساحت اندازه که چیرې موږ او تاسې پیدا کړو، مساحت اندازه څنګه کولی سو پیدا کړو، آیا دغه محاسبه چې موږ او تاسې وایو چې یو مساحت پیدا کوو، آیا د هغه هندسي محاسبه یا شکلونو سره کله مخکې له دنه
کول آیا لغه سره څه فرق توپیر لري که نه لري وبه ګورو. مثلا که چیرې داسې یو مساحت ولرو، که چیرې داسې یو مساحت ولرو دغه فاصله وي دوه واحده او دا فاصله وي مثلا یا دا به درې واحده وي دا به دوه واحده وي، دا یو مستطیل شکل ده. ګوره منظم هندسي شکل ده، مستطیل ده. درې واحده د ده اوږدوالی ده، دوه واحده د ده عرض ده. سه کله موږ او تاسو هندسي شکل کې پیدا کول څنګه مساحت پیدا کوو؟ طول ضرب عرض، یعنی مساحت د دغه کچیر په ای سره وکړو، ای مساوي کیږي ای ضرب بی، ای ضرب بی درې ضرب دوه مساوي کیږي له شپږو سره. دا هندسي منظم هندسي شکل ده. اوس څنګه کولی شو چې موږ او تاسو د ده انتګرال ونیسو؟ د انتګرال په واسطه باندې د دغه مساحت پیدا کړو. داسې کولی شو چې انتګرال له کومه نقطې نه له صفر نه تر درېو پورې، یعنی سرحد همیشه د ایکس په محور باندې تعینېږي، له صفر نه تر درې پورې. تابع څه شی ده؟ تابع د قیمتونو ناحیه دوه ډي ایکس، دوه څه شی ډي ایکس څه دا مساوي کیږي؟ دوه ایکس. سرحد به له سونه له صفر نه تر درې پورې څه دا مساوي کیږي؟ انتګرال ونیول سو د دوه انتګرال دوه ایکس سو غیر معین انتګرال ونیول، سرحد موجود ده. نو پاسنۍ سرحد اف بی، بی دلته څه شی ده؟ درې ده. ای څه شی ده؟ صفر ده. نو دوه ضرب درې دا پاسنۍ سرحد سو، یعنی اف بی سو منفی اف ای دوه ضرب صفر مساوي کی، یعنی دا اف ای سو مساوي ده. دوه په درې کې شپږ، منفی دوه په صفر کې صفر مساوي کیږي له شپږو سره. یعنی دا د دغه مساحت محاسبه د انتګرال په واسطه دا هم شپږ سو، او هندسي یا د هندسي منظم شکل د ریاضیګي طول ضرب ارتفاع دا هم شپږ سو. یعنی مطلب دا شی داسې انتګرال کولی سي سي هم منظم هندسي شکلونه محاسبه کی او هم غیر منظم. اما په تیر وختونو کې د غیر منظم هندسي شکلونه لپاره موږ تاسو په ډیر مشکل سره، یعنی مشکل دا و چې اولم په ډیر کوچنۍ قطې باندې یعنی منظم شکل ورکول، یا په مثلث یا مستطیل یا مزلا بعد دغه نه محاسبه کول، په هغه کې ډیر مساحتونه پاتې کېدل یا اضافه یا مطلب دقیق نه اندازه کېدل. اما د انتګرال معین انتګرال په واسطه باندې ډیر ښه منظم محاسبه کېدلی سي. ښه، دا د یو مستطیل. اوس که چیرې داسې یو مثال په نظر کې ونیسو چې هغه منظم هندسي شکل ونه لري، کچیر تابع داسې وي چې مثلا اف ایکس یو تابع ولرو دا مساوي سي له ایکس مربع سره، په کوم انټروال کې فرض وکړي چې د صفر او درې په انټروال کې موږ او تاسو غواړو چې دا محاسبه کړو. اول د دغه شکل موږ او تاسو یو ذهني تصویر ځان ته پیدا کړو چې دغه تابع او دومره په دغه یعنی په دا انټروال کې دا مساحت یعنی هدف د کوم مساحت پیدا کول دي. دا د ایکس محور او دا هم د وای محور. تاسو پوهیږئ چې د ایکس مربع تابع سي کله ګراف رسمو د دا ګراف یو پارابول ده. دا له تېر درسونو نه تاسو پوهیږئ دا صفر دا یو شاخه د پارابول هم رسم کو، یعنی وای مساوي کیږي ایکس مربع یو شاخه ده، دا بل شاخه په دغه طرف ته رسم سي. نو کوم مساحت موږ تاسو نه وښتي؟ مساحت له صفر نه تر مثلا که چیرې دا یو وي دا دوه دا هم درې، یعنی دغه مساحت وښتي چې تاسو دغه مساحت
پیدا کړي. نو دغه مساحت د پیدا کول لپاره تاسو لږ دقت وکړئ. اې دغه مساحت دا مثلث نه ده، په دې خاطر مثلث نه ده. مثلث دلته یو خمیدګي لري، یعنی مثلث دغه رقم کېدلی شي، دومره فاصله دلته موجود نه ده. نو زه دغه منحنی له لاندې کوم مساحت چې دا که چیرې موږ تاسو دا په ای سره وښیو، ای به مساوي شي انتګرال له کوم نقطې نه؟ له صفر نه تر کومه نقطې پورې؟ تر درې پورې. تابع څه شی ده؟ تابع ایکس مربع ډی ایکس ده. یعنی سرحد معلوم ده، تابع هم معلوم ده. دا مساوي ده ایکس مربع تاوان سره یو جمع کیږي، دا به څه شي؟ درې. تقسیم دی درې، سرحد یې له صفر نه تر درې پورې. ای مساوي ده پاسنۍ سرحد، یعنی اف بی پیدا کوو. اف بی څه شی ده؟ درې په تاوان دی درې، تقسیم دی درې، منفی لاندنۍ سرحد اف ای یو په تاوان دی سو صفر، صفر په تاوان دی درې، تقسیم دی درې. دا اف بی سو، دا څه شی سو؟ اف ای مساوي ده درې په تاوان د درې سوایده کیږي وویست، وویست تقسیم د درې، وویست تقسیم د درې منفی صفر څه په هر تاوان صفر، تقسیم د یو عدد څه بیا هم صفر مساوي کیږي. یعنی د ای مساحت مساوي سو وویست پر درې، څه وویست پر درې که چیرې اختصار کو، یو په درې کې درې، نه په درې کې وویست، مساوي ده نه سره. یعنی د دغه مساحت هم پیدا کړو څو واحده؟ نه واحده. یعنی ډیر اسانه طریقه باندې هم پیدا کړو. انټیګرال د دغه مساحت لپاره ډیر یوه ښه مهمه موضوع ده، ځکه چې دا یو منظم هندسي شکل نه درلود. دلته ډیر یعنی یو پارابولیک شکل لري. دلته دا پارابولی شکل د منحنی لاندې کوم مساحت څه ده؟ هغه که چیرې انتګرال نه وای، مایل انتګرال نه وای، نو مجبوره اوسه دا په ډیر واړو واړو کوچنی کوچنی کتې باندې، یعنی په مثلث مستطیل باندې بدلول، تبدیلول، بعد دغه نه د هر مستطیل د هر مثلث مساحت به بیل بیل پیدا کوو، حاصل به سره جمع کول. یعنی دا ډیر او سخت کار و. نو مایل انتګرال ډیر اسانی موږ تاسو کار کې راوستلی. اوس که چیرې داسې یو بل مثال هم په نظر کې ونیسو، کچیرې اول یو داسې یو شکل رسم کو، بعد دغه نه د هغه تابع مشخص کو، او بعد دغه نه د هغه انتګرال ونیسو، یعنی مساحت پیدا کو. مثلا اکس وای محور دا صفر، دا یو، دا دوه، دا درې، مثلا دا منفی یو، دا به سي منفی دوه، دا مثبت یو، مثبت دوه، مثبت درې. یعنی که چیرې مطلب دغه غواړو چې دغه مساحت موږ تاسې لاسته راوړو، دغه ټول مساحت له منفي دوه نه تر مثبت درې پورې، دا خو انټروال شو. یعنی دا د ای او دا هم د بی انټروال. تابعی څه شی ده؟ تابعی درې واحده ده. یعنی وایو سه د منفی دوه او مثبت درې په تړلې انتروال کې د تابعی څه هغه اف ایکس ده،
مساوي کیږي درې واحد سره ان دغه تاسو څه شی لاس راوړی د مساحت پیدا کوي. مساحت څنګه پیدا کولای شو؟ اوس په اوله کې شکل ترسیم کړه، بل لغنم انټروال او خپل تابع مشخص کړه. اوس که چیرې موږ تاسو شکل ته نظر وکړو، شکل یو نظام هندسي شکل ده، یو مستطیل ده. مستطیل هم کولی شو موږ تاسو د دننه مساحت پیدا کړو، اما راځو د انټیګرال په مرسته دا کار کوو. بس لیکو چې انټیګرال دی منفی دوه اونتر مثبت درې پورې تابع درې ډي ایکس ده، دا لاسته راوړو، دا به مساوي شي. اول انټیګرال نیسو چې هغه کیږي درې ایکس سرحد د منفی دوه اونتر مثبت درې پورې، د درې انټیګرال درې ایکس کیږي، دا مساوي ده درې ضرب درې منفی علامه، یعنی دا خو اف بی سو منفی اف ای. اف ای څه شی ده؟ درې ضرب منفی دوه، دا څه ده؟ اف ای ده. یو منفی خو له فرمول نه لرو اف ای منفی اف بی منفی اف ای، اما یو منفی د خپل سرحد منفی ده، دا مساوي ده درې په درې کې نه علامه منفی زرد منفی مثبت درې په دوه کې شپږ مساوي کې یو څو سره پنځه لس سره. د انټیګرال په مرسته پیدا کړو مساحت د دغه مستطیل پنځه لس، اما که چیرې په هندسي شکل موږ تاسو پیدا یې کړو نو داسې ویلی شو چې طول ضرب د عرض، طول څو واحده ده؟ دغه طرف یعنی ښی طرف د ده درې واحده ده، چپ طرف د ده دوه واحده. یعنی داسې فکر ونه کړي چې دا منفي او منفي دوه ده، دنه مثلا نوی کیږي. هدف یې دا ده چې دا خپله هر فاصله د کوم فاصله چې دلته موقعیت لري صرف دا ښوونه یې په منفي او منفي دوه، یعنی چپ طرف ته تللی، په دې خاطر منفي او منفي دوه ده. که نه مساحت د جن تر دجه پورې یو واحد، تر دجه پورې دوه واحد، تر دجه پورې درې واحد، تر دجه پورې څلور واحد، تر دجه پورې پنځه واحد. یعنی اوږدوالی د دغه مستطیل څومره سو؟ پنځه واحده سو. دغه ټول څومره سو؟ پنځه. ارتفاع لوړوالی خو پوهیږي چې درې واحده ده، نو که چیرې د ده مساحت پیدا کړو ای به مساوي شي ای ضرب بی. ای څه ده؟ لوړوالی. بی څه ده؟ اوږدوالی. نو دا به مساوي شي درې ضرب پنځه مساوي کیږي له پنځه لس سره. یعنی څه توپیر په دې کې نه راځي، یعنی موجود نه ده. نو انټیګرال بیا هم تاسو ته تکراروم چې هم منظم شکلي هندسونه هم غیر منظم هندسي شکلونه محاسبه کولی شي، په دې باندې پوره توانمندي لري. نو که چیرې یو بل مثال هم تاسو ته د انټیګرال په دیواله کې تاسو ښه پوره مهارت پیدا کوي، یو بل مثال هم تاسو ته محاسبه کوو. اوس که چیرې داسې یو تابع ولرو چې اف ایکس مساوي شي مثلا دوه ایکس مربع جمع پنځه، کوم انټروال کې؟ انټروال معلوم وي په صفر او دوه کې. تابع هم معلوم ده، انټروال هم معلوم ده. انټیګرال له صفر نه تر څو پورې؟ تر دوه پورې. تابع هم څه شی ده؟ دوه ایکس مربع مثبت پنځه ډي ایکس، دا به مساوي شي. په اول قدم کې له هر تابع نه ځان ته انټیګرال نیسو، بعد له هغه نه سرحدونه وضع کوو. دا به شي دوه ایکس په تاوان د دوه ده، یا ورسره جمع کیږي درې پر درې مثبت پنځه، د یو ثابت عدد انټیګرال پنځه څو کیږي؟ پنځه ایکس کیږي. نو سرحد بیا هم له صفر نه تر دوه پورې.
نو دا مساوي کیږي. اوس سرحد پکې وضع کوو اف بی منفی اف ای. اف ای هیڅ نه وضع کوو ځکه چې صفر ده، دا هم صفر کیږي، دا هم صفر کیږي، اما په اسانۍ سرحد چې وضع کوو کفایت کوي. نو دوه ضرب دی د ایکس په ځای څه شی وضع کوو؟ دوه په تاوان دی درې تقسیم دی درې، علامه مثبت پنځه ضرب دی دوه. څه دا مساوي کیږي؟ دوه ضرب دی دوه په تاوان دی درې، یعنی درې مرتبه ضرب کیږي. دوه ضرب دی دوه ضرب دی دوه څو کیږي؟ اته تقسیم دی درې، علامه مثبت پنځه ضرب دی دوه لس. دوه په اته کې شپارس پر درې جمع لس، دا مساوي کیږي. درې په لس کې دیرس جمع شپارس، دا به څو شي؟ شپږ څلوېښت. شپږ څلوېښت پر څو؟ پر درې. شپږ څلوېښت پر درې که د اختصار وړ و اختصار به یې کړو، که اختصار وړ نه و همداسې به یې پرېږدو. یعنی د دغه تابع نه مو چې انتګرال ونیول په دغه انټروال کې مساحت شپږ څلوېښت پر درې شو. نو په همدې ترتیب کولی شئ ستاسې هر نوع مثال ولرئ، هر نوع مثال، یعنی د دوه اړتیا هم پیدا کړی سئ غیر مایل انټیګرال ونیسئ. د غیر مایل انټیګرال هم ویلی، یعنی په اول قدم کې همیشه د مایل انټیګرال هم تاسې اول غیر مایل انټیګرال ونیسئ. کله چې انټیګرال هم ونیول بعد دغه نه د مایل توپیر هم دومره داسې سرحد به پکې وضع کیږي. نور فرقونه دی مایل انټیګرال او د غیر مایل انټیګرال. عمده فرق، عمده توپیر دا دسی، په غیر مایل انټیګرال کې همیشه جواب دی سوال یو الجبری تابع ده. همیشه جواب دی یو غیر مایل انټیګرال یو الجبری تابع ده. اما د یو مایل انټیګرال جواب همیشه یو ثابت عدد وي. لکه په ټول مثالونو کې ګورئ، دا یو ثابت عدد ده. اتیر مثال کې جواب پیدا کړ، تیر سوال کې جواب پیدا کو، ثابت عدد. ځکه ثابت عدد ده سمایل انټیګرال یو مساحت اندازه پیدا کوي. مساحت واضح معلوم ده، سه دوه واحده، درې واحده، لس واحده، څومره اندازه یې ده. اما غیر مایل انټیګرال همیشه یو لومړنی یا اولیه تابع پیدا کوي تاسو ته. نو عمده توپیر په مایل او غیر مایل انټیګرالونو کې دا شی ده. په همدې اساس تاسو کله مایل انټیګرال محاسبه کوئ، همیشه اولا څه کار باید وکړئ؟ اولا غیر مایل انټیګرال ونیسئ، بعد د هغه نه سرحد به پکې وضع کوئ. پاسنۍ سرحد وضع کوئ، د هغه نه لاندنۍ سرحد تفریق کوئ. په همدغه شکل تاسو کولی شئ چې یو مایل انټیګرال لاسته راوړئ. نو په دې هیله څه شی مو زده کړی وي، خوشحاله اوسئ، مننه.